هغه کله بدلیږي چې سلیک وي په تقدیر باندې جون یو داسې خوب دی څوک نه پوهیږي تعبیر باندې اوس د سخوایش او ارمان نه لرم نفس می خپل تړل کلک زنجیر باندې زړه پورې ونیسم ښکلی کړم خده چې څه وخت می تیریږي په تصویر باندې بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیک هیلې او ډیر زیات احترامات مینا محبتونه او خصاتونه مری ملګر پروگرام دی د جندی مازیګر او زیم ساسو روز ساسو ملګری اکرام مرزوال یو واری بیا تاسو ته د ادبی چینل په دغه شیشه مخاطب یم امید ساتم چې ان شاء الله ټول بروغ جوړ او جون ته بتازی قدرمنو زمونږ د پروگرام مقصد دومره دی کوم ملګری چې د پښتو ادب کې شعر لیکي همغه شاعر له همغه لیکوال لزان رسو هغوی سره خبرونه را جوړو تاسو سره معرفي کوو او بیا ته کلامونه هم ورو نو په دغه سلسله کې راغلی مننه د صدیق عجیز صاحب خواله یو جهان مننه د صدیق عجیز صاحب او چې زمونږ لپاره ټیم راکو د جندی د مازیګر د ملګرو سره مخاطب شو نو یو جهان مننه او په خپل پروګرام د جندی په مازیګر کې ورته ډیره زیاته مینه او هرکلی ویو ډیره مننه اکرام بھائی خوشحال اوسی آباد اوسی چې د جندی مازیګر خپرونه محترمه راوړه یو جهان مننه مننه عجیز صاحب عجیز صاحب زمونږ د کتونکو سره خپل لنډه غونډه په جنگلو کې ډیره زیاته مهرباني بولي ډیره مننه لنډه په جنگلو زما دغه د اکرام بھائی چې صدیق عجیز مینوم دی او د چارسدی عمر زو اوسیدونکی یم عجیز صاحب دا راته وایي چې په کم سنب باندې تاسو زیات کار کړی دی مننه اکرام بھائی ما په غزل باندې ډیر کار کړی دی او په نظم نو زمونږ دغه کتونکو سره به نن څه شریکوي اوریدونکو سره به غزل شریک کوم ارشاد غزل نو مخکې یو دوه شعر دي ارشاد چې یو وعده رښتیا که انتظار باندې مې مه وجنه نه ګورې جانانه په انکار باندې مې مه وجنه او دار مې دی قبول خو چې رقیب ته ګیله ونه کړې مړ مې که په خپله په اغیار باندې مې مه وجنه نن مې هسې پرېږده چې دا نوره دنیا ووینم هسې د دې مړو سترګو خمار باندې مې مه وجنه مننه د غزل مطلب ده چې زه چې تر تا را رسیدمه نو بېتا به ومه ځکه داستا هر یو سوال ته لا ځواب ومه زه به تر تا پورې درتلمه که په هر حالت و تا سره سم ولاړ ستا هر غم ته ګلاب ومه او ښه تماشې وي ښه نشې وي ښه شراب او شباب ښه تماشې وي ښه نشې وي ښه شراب او شباب ځکه محدود ومه نو صرف تر رباب ومه ما په نړۍ کې د خپل ځان تشبیهات نه لیدلو زما په فکر زه د هر چا نه نایاب ومه او هغې زما ذکر کوو په غریو نیولی انداز هغې زما ذکر کوو په غریو نیولی انداز زه که څه ومه د صدیق په سر نواب ومه ډېره مننه مننه د بل غزل څو شعرونه دي اکرام بھائی چې ښکلی چې په ما دې باور نه راځي ما له خو جادو او منتر نه راځي شونډې مې د ستا نه ګیله ونه کړي درد یې د پرخره بهر نه راځي موږ د احمد شاه او د خوشحال بچي ستا نه مو په زړه کې خطر نه راځي موږ د احمد شاه او د خوشحال بچي ستا نه مو په زړه کې خطر نه راځي چغې وخی ټول د امن امن خو موږ له چې راځي بې له شر نه راځي ډېر ښکلی زبردست چغې وخی ټول د امن امن خو موږ له چې راځي بې له شر نه راځي او ما نه که تپوس کوي یادېږې مې ستا د لورې هیڅ خبر نه راځي او بیا یې نیمه شپه کړه صدیق نه ښکاري څه شولو چې بیا په نظر نه راځي زی در نه بنده جز ورغاړې شه تا ته خو ښه پته د زر نه راځي ډېره مننه بل یو غزل دی اکرام بھائی مطلب داسې ده چې کما سره وي زما چا سره ثبت هم نشته دومره خپه یم چې سوایم سخت هم نشته د پښتنو په قتل عام باندې مې زړه خوږیږي د ډېرو ډېرو بې اسرو دلته له خط هم نشته او چې ستا نامه مې د خپل نوم سره ښکاره لیکلی ارمان ارمان که اجازت نشته پر شت هم نشته چې ستا نامه مې د خپل نوم سره ښکاره لیکلی ارمان ارمان که اجازت نشته پر شت هم نشته او د خپل یو یار په جنازه باندې حیران ولاړ یم د خوشحالۍ یې هم څوک نه و پرې د ست هم نشته او انسانیت صدیق دومره حساس کړی یم چې
زما کتاب کې تور او سپین د پاره رد هم نشته. ډیر خوله ډیر مننه خوشاله اوس. اکرام بھائی بل یو غزل دی چې ته سوچو کا پما بسومره ګران وستا تصویر ته سوچو کا پما بسومره ګران وستا تصویر د زړه کور کې می هر وخت ویزان وستا تصویر او منم چې بپری او زیته د ژوند د حسرتونو خو خیال کې به می ټول عمر لزوان وستا تصویر ډیر خوله زبردست او مغرور یا مخاصل دی صرف ما ته دا اعزاز مغرور یما حاصل دے صرف ما ته دا اعزاز منم چې د ډیرو بارمان وستا تصویر ډیر خوله زبردست او شیر دی پکې چې د امن مصور بدر لزر کړم پیدا د امن مصور بدر لزر کړم پیدا ترسو به پیښور په لړزان وستا تصویر خدای په ربي و ډیر مننه د امن مصور بدر لزر کړم پیدا ترسو به پیښور په لړزان وستا تصویر او صدیق خوې د سر په بیا اخلي پر ورزي صدیق خوې د سر په بیا اخلي پر ورزي کوینو د چا خیال کې بارزان وستا تصویر ډیر زبردست ډیر مننه د بل غزل سو شیرونه دی خو د غزل مخ کې یو دو شیره چې پزمک باندې پروت یم استراب کې پانی پانی پزمک باندې پروت یم استراب کې پانی پانی روچت میکړه ما ولوله می خراب کې پانی پانی او خزان وخلی ونه حسی سانګې سانګې لاړم خزان وخلی ونه حسی سانګې سانګې لاړم الوزم د دې دهر په گرداب کې پانی پانی غزل مطلب چې پمینه باندې مست زیاد د پرخات دی دا سړی پمینه باندې مست زیاد د پرخات دی دا سړی د زکه خو په هر ځای باندې یاد دی دا سړی د مینې محبت قصې په هر ځای کې کوي پمینه محبت باندې آباد دی دا سړی او دا سوق دی چې د هر چا په خبرو پورې خان دی دا سوق دی دا سرنګ نقاد دی دا سړی او یقین وکړی چې ما ترې نه بلا خبر زده کړی یقین وکړی په هر څه کې استاد دی دا سړی یقین وکړی چې ما ترې نه بلا خبر زده کړی یقین وکړی په هر څه کې استاد دی دا سړی او مقتی ده چې تو خا یا تراکا دا خو ما چرته لیدلې تو خا یا تراکا دا خو ما چرته لیدلې صدیق دی مړ یار د حجی آباد دی دا سړی ډیر مننه ملګرو داو زمونږ په پروګرام د جندی په مازیګر کې زمونږ نننې ملما صدیق اجز صاحب چې تاسو ته کلمونه اوریدل امید ساتم چې تاسو به خوښ شي دې سره زمونږ خبرونه د جندی د مازیګر اختتام ته رسی د بلې خبرونې پورې خپل ورور اکرام عمرزوال په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ خاد آباد او بریالي اوسئ دلوی اللہ پامان